سلامونه نیکی هیلی میمانه فیصله دیو پیش تاس برو جوړ او د صحت جامې بونو پرتن می زم مسیو لارزمان نن یو ځل بیا د سکیچ اپ ټوټوریل کوم از دکړه چې موږ را پیل کړی و دغه دینو نسمې جلسې سره تاسو په خدمت کې نو د واده سره سم د موږ کوم هغه اساسي مفاهیم یا هم هغه اساسات چې د سکیچ اپ مربوط و هغه موږ پای ته رسولې نو موږ کوشش کوو ترڅو پورې په مکملو پروژکتو باندې کار وکړو ترڅو پورې هغه کوم اساسات چې موږ ویلي وو په تېرو جلسو کې د هغویو ډول تطبیق وشي او یا ځینې هغه مهمې نقطې چې د موږ څخه پاتې شوې دي هغو ته به هم یو یادونه وشي. انشاءالله نقطې مهم کوم اساسي مفاهیم چې وو هغه موږ په تېرو جلسو کې ویلي وو نو راځو پیل کوو. اوکې نو موږ سکیچ اپ د مخ ته خره خلاص کړای دی. اوکې زه غواړم دا آیټم د مې د سیستم ا کچې تاسو زموږ تیر شوی درسونه نوي کتلې نو زما تاسو ته ریکوست دی تر څو پورې هغه درسونه وګوره یا تر څو کولای شئ زموږ دغه کوم اساسات چې موږ تر جلسو کې ویلي وو اوسې تطبیق دې په دې باندې پوه شئ یا تاسو ته کومه پوښتنه پیدا نشي سمانه نو راځو پیل کوي. نیټولونه د مخ کې دیمونه د کیمرا کوم منیو چې وا اغاز مو څخه په تیرو جلسو کې پاتې وا نو زما په نظر باندې یو څه مهمه ده غواړم په دې باندې هم تاسو ته خبره وکړم. په دو کې مهم شاید چې زما په نظر باندې کوم اپشن نه چې وو هغه یو اربیټ دی همدا سکرین دی او زوم دی دا خو اسانه دی موږ په تیرو جلسو کې لوستي وو وګورئ اربیټ د ټولو نه مخکې وګورئ موږ په لومړي قدم کې باید موږ یو نقشه ولرو تر څو پورې موږ د کامرې کوم تطبیق چې دی په هغو کې موږ ترسره کړلی شو. نو زه اوپن باندې کلیک کوم تر څو پورې یوه نقشه که چېرته د موږ څخه په مخکې جلسو کې موجوده وي د هغو نه استفاده وکړم سمه ده. نو موږ یو مخکنی درس کې چې کومه نقشه موږ جوړه کړې وه یا کوم فلور پلان چې وا هغه مو جوړ کړای و نو غواړم په دو کې کوم تطبیق چې د کامرې دی هغه تاسو ته وکړم. اوکې وګورئ ټولنه د مخکې خو لومړی زه غواړم چې دا په دغه کوم دیوالونه چې دي هغه یو اندازه باندې ټول رالوی کړم تر څو پورې موږ وکولی شو په هغو کې د کامرې یو ډول ښه تطبیق وکړو سمه ده. په دغه ډول سره وګورئ موږ د مثال په ډول سره دغه نقشه چې جوړه کړله غواړو د خپل یو مشتری ته یا هم هغو چا ته چې موږ غواړو د نقشه ورته ډیزاین کړو یا هم ورته معرفي کړو نو په هغو صورت کې که دا دوه درې منزله وي موږ نشو کولای چې ډېر پسنۍ سره هغه په 3D حالت یعنی دننه کومې ساحې چې دي هغه هم ورته وښیو سمه ده. نو زه غواړم تاسو ته دا په مثال کې وښایم چې څنګه موږ کولای شو. وګورئ ټولنه د مخکې زه دغه ټوله یو ګروپ کوم سمه ده په دغه ډول سره. اوکې یو ګروپ جوړوم ګروپ موږ په تېرو جلسو کې لوستی وه دا یو ګروپ شوله سمه ده. تر څو پورې زه وکولی شم د دو کوم دوم منزل چې دی هغو کې د کامرې تطبیق وکړای شم سمه ده. وګورئ د مثال په ډول سره د موږ هغه لومړنی فایل چې دی مثلا د دغو نقطې نه دی سمه ده. دغه کومه نقطه چې ده د دغو نقطې نه د موږ فایل دی یعنی کوم هغه ښودنه چې موږ کوو موږ د دغو نقطې څخه فایل کوو. وګورئ دلته تاسو سینس را پیدا کولای شئ سمه ده. وګورئ دلته وګورئ سمه ده. نو زه غواړم چې لومړنی کوم ساحه چې غواړم وښیم هغه په دغه ډول سره غواړم چې وښیم. اوکې په دغه ډول سره یعنې هغه لومړۍ ښودنه ده صرف په دغه اډ باندې کلیک کړم. وګورئ په اتوماتیک ډول سره دلته موږ ته یو بل ساحه د کامرې په ذریعه باندې یو لوکیشن کې موږ ته ثبت شوله تر څو پورې موږ دا وکولی شو بیا وروسته له دې نه استفاده وکړو سمه ده. په دوم قدم کې وګورئ که چېرته تاسو د کامرې
مربوط ټول غواړی کولای شي په کامرا باندې کلیک وکړي ترڅو پوری تاسو ته دلتا رایز اپاش زمان نوزا غوارم صرف لمده غیطقا استفاده بکنم او گره فن دی دیر اساس چه صرف مکوله شو شاب خواه داغ دربل چه سکرین کیوینه پا دیگ دربل تغییرات خود سا حقی راولو زوم او زومین او زوم آور دیا پا من دیگ دربل سرا اکسترا زوم دیا چه مکو در طول پا تیر وجر سو کلوستی و پریویوز تای سما دا یعنی او گره چه کم تغییرات مو دورستویو که روستلی مو کولش پا دیگ بزاریا باندی دلتا او خیو په دوم قدم کې کامرا پوزیشن دی د مثال په ډول سره تاسو غواړی په دغه ډول سره خپل د کامرې پوزیشن سیټ کړئ مثلا دغه ساحې نه یې غواړئ په دغه ډول سره وګورئ په دغه ډول په دوم قدم کې وګورئ په دوم قدم کې زه غواړم د کومه ساحه کې چیزیم آلتا لاک شما سما دا او گوری تا تاسی نوم تا او گوری لا کامرا یا لا راون دیا چه مثال پا داول سرا او گوری مثالا زدگو ساحی تا لارم دل تا کزا چیر تا اوز پا دقا داول تغییرات راولم نو یعنی دا خپل پوزیشن تا تغییر ورکم نو او داول به ترتیبی او غیر منظم والای دی موږ د کامرې په پوزیشن کې راځي نو موږ بیا په صورت کې لاک اراوند څخه استفاده کوو ګورې ډېر په منظم ډول سره یعنی په هغه ډول سره چې لکه چې یو انسان ودری او خپل شاوخوا ته وګوري په هغه ډول سره موږ کولی شو یعنی یو کامرا ده چې سیټ شوله دلته چې وروسته موږ کولی شو خپل هغه پوزیشن ته خپل ویو ته هلته تغییر ورکړو وګورئ په دغه ډول سره ډېر په اسانۍ سره چې ځینې حالاتو کې د موږ ته ډېر ګټور تمامېږي سمه ده غواړم چې دغه د مثال په ډول سره وګورئ چې دغه ساحه دې هم ما ته په خپل ویو کې اضافه شي په دغه ډول سره اوکې وګورئ صرف دلته زه کلیک کړم دوم سین دلته هم موږ ته اضافه کړي په دوم قدم کې وګورئ واک دی دا یو ډېر په زړه پورې آپشن دی د مثال په ډول سره وګورئ دا په دغه ډول دی لکه تاسو چې پخپله دننه په دغو ساحه کې ګرځئ سمه ده که چېرته تاسو کوم ځای کې وګورئ سمه ده که چېرته تاسو په کوم ځای کې غیر منظم والی ولیدنه تاسو کولی شئ چې د لاکر اراوند څخه هم استفاده وکړئ د مثال په ډول سره وګورئ که چېرته خپل ماوس شاخوا تراکش کړو شاته بېرته راځي د مثال په ډول سره دلته زه غواړم یو کامرا سیټ کړم په دغه ډول سره وګورئ اوکې په دو کې اوس موږ میټریلس نه دي کارولي سمه ده وګورئ زه غواړم یو میټریل هلته وکاروم تر څو پورې موږ یو ډول دا سم ډول سره ولیدلی شو سمه ده په دغه نو موږ ګروپ کړی دی موږ په تېرو جلسو کې ویلي وو که چېرته موږ ګروپ وکړو او هغو ته میټریلس اپلای کیو نو په اوتوماتیک ډول به ټول ګروپ ته هغه میټریل څنګه شي اپلای وشي نو موږ ګروپ کړی دی ځکه په یو وار سره دا میټریل دلته په خپله په اوتوماتیک ډول سره اپلای کیږي سمه ده وګورئ موږ دوام سین دلته اضافه کړله د مثال په ډول سره بیرته راځم په واک باندې کلیک کړم په دغه ډول سره یعنی یو ډول ډیر په زړه پورې دلته اوس غواړم چې اراوند لاک اراوند کې کار و دوغو نه استفاده وکړم وګورئ نومره په زړه پورې حال دا چې موږ بیا وروسته نشو کولی چې په دغه ډول سره تغییرات راوړو که چېرته د موږ دوه منزله هغه خپله ساحه شي دلته هم غواړم چې یو کامرا څنګه کړم سیټ کړم وګورئ درې دانې شولې موږ ته اوکې په همدغه ډول سره وګورئ د مثال په ډول غواړم دلته هم په همدغه ډول سره یو کامرا سیټ کړم خو یو څه اندازه ښکته خواته په دغه ډول سره اوکې نو کولی شئ مختلف لوکیشنونو کې تاسو خپلې کامرې هلته سیټ کړئ وروسته موږ څنګه کولی شو چې دغه کامرو باندې موږ د هغو نه استفاده وکړو وګورئ دلته کولی شئ چې د فریز څخه په استفاده دلته تاسو خپلې کامرې سیټ کړئ په هغو باندې اپلای وکړئ مثال په ډول سره وګورئ په لومړي باندې زه کلیک کړم وګورئ راځم وروسته په دوهم سین باندې کلیک کړم وګورئ څومره په منظم ډول سه اوکې وګورئ دا هم کامرا وه وګورئ کامرا موږ ته چیرته په درد خوري سمه ده غواړم د ټول بند کړمه ځکه د کامرې مربوط څه چې وو هغه موږ وویلې
اوس په دوم قدم کې غواړم مثال په ډول جدو یو دوم منزل دی سمه ده په دغه ډول سره اوکې یو دوم منزل دی غواړم چې دغو کامرو څخه په استفادې هغه دوم منزل ته هم دغه کامرې چې دي استفاده کړم سمه ده اوکې وګورئ دا نو او لومړی منزل و اوس وګورئ که چېرته موږ غواړو چې په همدغې ډول سره د دوه منزل دلته راکافي کړو موږ ګروپ کړی دی د ګروپ ګټه موږ ته دلته ده چې موږ صرف یو ځلې سلیکشن سره د ټول تعمیر چې کوم موږ ګروپ کړی و هغه سلیکشن کولی شو صرف کنټرول سي کنټرول وي په دغه ډول سره به دوهمه کاپي موږ ته راواخیستل شي په دغه ډول سره وګورئ ډېر په اسانۍ سره موږ وکړل شل چې دغس یو ډول کافی راواخلو سمه ده په دوم قدم کې وګورئ غواړم دغه ساحه هم یو ډول بام ورته ورکړم په دغه ډول سره نو د ګروف نه کوشش وکړئ استفاده وکړئ ځکه ډېر مهم دی سمه ده نو که غواړئ چې په یو ډول اندازې سره تاسو د خپل پولو پوش افشنونه چې دوی وکاروئ نو ما په تېرو جلسو کې تاسو ته ویلي وو چې څنګه موږ کولی شو د هغې نه استفاده وکړو سمه ده وګورئ تاسو باید خپل سلیکشن له منځه یوسئ تر څو پورې وکولی شئ دوه مساحه هلته سلیکټ شي سمه ده وګورئ په اتوماتیک ډول سره همدغه ډول سره سمه ده کوم اضافي خطونه چې دلته منځ ته راځي دا د موږ د نقشې غیر منظم والی دی چې په مثلا موږ په غو په اندازه ګیری کې دقت نه استفاده نه ده کړې وګورئ اوس کومې کامرې چې موږ سیټ کړې وې موږ اوس نشو کولی ډېر په اسانۍ سره د موږ د غو خپل تعمیر چې کوم ډیزاین کړی و د غو دننه ولاړ شو نو کامرې په غو حالت کې له موږ سره مرسته کوي چې موږ د مخکې څخه هلته کامرې سیټ کړې وې اوس په اتوماتیک ډول سره موږ وګورئ نظام ډول سره موږ ساحې ته دننه داخل شولو وګورئ نو کوشش وکړئ چې د کامرو نه مخکې له دې نه چې تاسو دغه کوم دیوالونه چې دي دا جک کړئ خپلې کامرې سیټ کړئ هلته تر څو پورې وروسته تاسو ته په خپل نقشه چې کومه ده په هغو کې اسانی وي یعنی اوس نشئ کولی چې ډېر په اسانۍ سره تاسو کومې کامرې چې دي هغه سیټ کړئ سمه ده اوکې راځو وګورئ اوس غواړم کومې کامرې چې موږ سیټ کړې وې کوشش کوم تر څو پورې زه نورې کامرې هم سیټ کړمه یعنې ځینې وخت دغه ډول یو مشکل سه موږ مخ کېږو چې موږ باید آماده ورته واوسو راځم دیو ته کیمرا سیټ کې وې په دغه ډول سره اوکې
هر شو مټریال ته یا د هر مټریال ته د هغو نوم مشتري چې دا په کوم ځای کې موږ کارولی شو او بدون له نوم نه هغو ته کوم تمنیل یا هغه عکس چې دی هلته وروسته معلومیږي چې موږ دغه مټریال په کوم ځای کې د څه شو لپاره کارولی شو. خو بیا هم انشاءالله